سلامونه ملګرو، الله دې وکړي چې ټول به روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوي درس سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو، نن ډېر یو مهم درس دی. ملګرو، زه کوشش کوم چې تاسو ته چې کوم مهم او بنیادي ګرامر دی هغه درته څه نه څه بیرته د سر نه بیا شروع کړم. ما پې مخکې هم ویډیوګانې جوړې کړي دي، څه ملګرو به کتلي څه به نه یې کتلي. خو ګرامر ډیر زیات ضروری دی. څه نه څه باید تاسو د جملې په ساخت باندې پوه شئ. د هغې نه مخکې دغه یوه خبره درته کوم چې دغه ویډیو به لږ اوږده وي. بعضې ملګري دغه یو شکایت کوي کمنټونو کې چې ویډیو اوږده شوه، ته تشریحات ډیر ورکې. زما په اند باندې دا خو ډیره ضروري خبره ده چې تاسو یو موضوع باندې صحیح پوه شئ. باید زه درته تشریح کړم تر څو تاسو ته مطلب واخلئ، تاسو پې پوه شئ. دې کې زما نور هیڅ بل مقصد نشته دی. خبره مې د ګرامر کوله. ګرامر ډیر زیات مهم دی. یو ژبه بغیر د ګرامره، بغیر د جملې د ساخت زده کولو نه، بخښنه غواړم، بغیر د جملې د ساخت زده کولو نه زده کول ډیر زیات مشکل دی. یو ژبه هیڅ وخت په دې نه زده کیږي چې زه به یو څو جملې ځان ته ولیکم او زه به هغه جملې زده کړم او یاد یې به کړم، یا به زه ټي وي ګورم هغه نه به لغات زده کوم، جملې به زده کوم، یا به چا سره خبرې کوم. داسې ډیره مشکله ده، بلکې ناممکنه ده. که تاسو غواړئ چې ژبه صحیح زده کوئ، تاسو پې پوره کمانډ حاصل کوئ، یعنی تاسو پې پوه شئ، هغې دپاره باید تاسو څه نه څه بنیادي ګرامر ووایئ. د ګرامر هیڅ وخت دا مقصد نه دی چې تاسو بیخي ګرامر کې ډیر جوور ډیر مخکې لاړ شئ. نه، دغه 3-4 بنیادي زمانې زده کوئ. تیره شوې زمانه، راتلونکې زمانه، موجوده زمانه. دې سره ورته جمله کې څو یو مهم چې کوم شیان دي هغه زده کوئ. جمله د څو شیانو نه جوړیږي. هغه د جملې ساخت څنګه جوړیږي، جملې ساخت کې کوم لغات چې راځي، کومې حصې راځي، هغه ته څه ویلی کېږي، په دغه باندې ځان پوه کوئ. دغه ډیر مهم دي چې تاسو دا زده کړو، نو ستاسو خپله بیا جمله بندي کولی شئ، جمله جوړولی شئ. تاسو بیا صرف ویکابلري زده کوئ او جمله جوړوئ. ستاسو دپاره به ډېر اسانه وي. یو ژبه لکه دې کې څومره جملې به وي چې یو کس صرف او صرف جملې زده کړي. دغه خبره ما ډېر ځلې کړې ده چې هیڅ وخت کې لکه ته به دا نه 1000 جملې دي، نه 2000 دي، نه 3000 دي، نه لکه دي، نه میلیونه دي چې یو کس ورته کښېني او زده کړي یو څه وخت کې. نه، په جملو نه زده کېږي. تاسو مجبور یاست، تاسو باید هرومرو په هر قیمت شي تاسو باید څه نه څه بنیادي ګرامر زده کړئ. بل چې تاسو ګرامر زده کړو، تاسو به لیکل زده شي، ستاسو به رایټینګ ښه شي، ستاسو به لیکل ښه شي، ستاسو به ریډینګ ښه شي، تاسو به پوه شئ. نو دا ډېر ضروري دی. دې دپاره زه بیا غواړم چې هغه مخکې کوم ما ګرامر شروع کړی و هغې سره بیا زه بیرته په ګرامر څه نه څه ویډیوګانې تاسو ته جوړې کړم، په ګرامر باندې لږ کار وکړو. بلکې څه ملګرو غوښتنه هم کړې ده. نننۍ اولنۍ ویډیو ده، ډېره مهمه ویډیو ده. دې نه به تاسو کوشش وکړئ ویډیوګانې ډېر جدي تعقیب کړئ. دلته زه به انشاءالله کوشش کوم چې زر درسي ویډیوګانې راوړم او تاسو چې بیا هر قسمه کوېسچن و، هر قسمه سوال و، تاسو خپل سوال دلته په کمنټ سیکشن کې کولی شئ. ملګرو، تاسو ته په سکرین ښکاري چې ما اول یوه جمله جوړه کړې ده. اول ما د ټولو نه پاس ما یوه جمله جوړه کړې، مثال مې یو تاسو ته لیکلی دی. نو شروعات به د دې نه کوو. درس ته راځئ. دغه جمله ما لیکلې ده، je parle français. صحیح دی؟ نو دغه جمله کې کمې حصې دي، په دې باندې خبره کوو. دا جمله د 3 حصو نه یوه جمله جوړیږي. 3 حصو نه جوړیږي چې یو ته ویلی کېږي فاعل، کار کولو والا، څوک چې کار کوي، یا سوژه ورته فرانسوي کې وایي، په انګلیش کې ورته سبجیکټ وایي. فاعل کار کولو والا، کار کوونکی. بیا دویم راځي پغلی چې څنګه دی، ورب، فعل راځي، فعل کوم کار چې کېږي، فعل. بیا دریم چې کوم دی هغه فرانسې په څه باندې چې کار کېږي، ابجې یا ابجیکټ، مفعول په څه باندې چې کار کېږي.
یو جمله کې دغه درې حصې به انتهایی ضروري دي. هر کله چې دغه درې حصې په یو جمله کې راشي نو هغې ته موږ یو جمله وایو. بیا یو جمله جوړیږي او هغې ته موږ یو جمله ویلی شو. هر کله چې تاسو یو جمله جوړوئ باید دغه درې حصې نه تاسو جوړه کوئ. دا درې حصې تاسو کې راولئ. دا حتمی دي. هر کله چې تاسو یو جمله وایئ د هغې به خامخا هغه فاعل لري، سوجی لري، سبجیکټ لري، هغه ورب لري، هغه ابجې لري یا ابجیکټ یا مفعول لري. صحیح دی؟ نو په دغه دریو حصو به موږ خبرې کوو. دې کې ټولو نه اولنۍ چې کوم حصه ده ژ یا سوجی یا فاعل کارکوونکی څوک چې کار کوي په دې باندې خبره کوو چې موږ سره په فرانسوي ژبه کې کم سوجی دي تاسو یې اول وپېژنئ چې کم دي په دې باندې به خبره کوو او دې نه بیا تاسو په راتلونکي کې استفاده کوئ. صحیح دی؟ نو اوس راځو زموږ مهم درس ته. دغه مثال مې دې دپاره درکړو چې تاسو په یو جمله کې د جملې هغه حصې تاسو پېژنئ. یو جمله د دریو حصو نه جوړیږي چې هغه مهم دغه درې حتمي په یو جمله کې. صحیح دی؟ هر کله چې تاسو یو جمله جوړوئ په دې کې فاعل همي، په دې کې فعل همي، په دې کې مفعول همي. دا درې حصې باید خامخا موجودي. صحیح دی؟ ښه، اوس راځو زموږ ستاسو نننی درس ته. هغه دی le pronom sujet. pronom ویل کېږي پروناونس ته، ضمیرونو ته. اوس چې هره جمله کې کله مطلب موږ سوجی راوړو، فاعل راوړو، یو کس څوک چې کار کوي، مطلب یو جمله کې موږ د یو کس په اړه باندې خبره کوو چې علي هغه فرانسوي ژبه وایي، علي کرکټ کوي، علي دا کار کوي. اوس هره جمله کې خو بار موږ علي نشو استعمالولی شو خو دا ښه نه بریښي، ښه نه ښکاري، صحیح نه راځي. علي دا وکړه، علي دا وکړه، علي دا وکړه. پښتو کې موږ وایو علي، فرانسوي وایي هغه کرکټ هم کوي. ګوره هغه هم راوړو. نو هر کله چې تاسو د یو نوم په ځای باندې کوم لغت استعمالوئ هغه ته ضمیر ویلی کېږي، اسم ضمیر. هغه ته پرونوم ویلی کېږي. په انګلیسي کې پروناون، اسم ضمیر. اوس مطلب زه وایم چې احمد فرانسوي ویلی، احمد دا وکړه. هر جمله کې احمد دا صحیح نه راځي. دې دپاره چې موږ احمد په ځای دې دپاره یو بل لغات موږ استفاده کوو، هغه ته ویلی کېږي اسم ضمیر. احمد فرانسوي وایي، احمد فرانسوي وایي، هغه کرکټ هم کوي، هغه سکول لځي، هغه کار کوي. دا هغه چې کوم دی دا اسم ضمیر دی. نو دا چې کوم تاسو لمالته نن درس راوړی دا ضمیرونه هم دي او دې ته سوجی فاعل کارکوونکي هم دي. نو ځکه دې ته یو ځای نوم موږ اخلو le pronom sujet. نو ملګرو امید لرم چې تاسو پوه شوي یاست. نو دې ورته ویلی کېږي څه؟ le pronom sujet یا subject pronouns ورته په انګلیسي کې ویلی کېږي. ښه، دې کې ټول نه اول موږ سره دی ژ به تاسو ډېر استفاده کړئ. مطلب زه je parle français. je چې کوم دی مطلب زه فاعل یم، زه کارکوونکی یم. صحیح دی؟ نو هر کله چې تاسو یا په انګلیسي کې I speak French، نو دپاره موږ ژ په فرانسوي کې استفاده کوو. نو دا موږ سره شی دی دا پرونوم سوجی دی، یا دا سوجی هم ورته ویلی کېږي، ضمیر هم ورته ویلی کېږي، پرونوم هم ورته ویلی کېږي. صحیح دی؟ دویم موږ سره دی چو یا تو. چو چې کوم دی دا تا، مطلب چو parle français، ته فرانسوي وایي، ته. نو دا انفارمل دی. صحیح دی؟ یعنی غیر رسمی دی. ما ورته مخامخ لیکلی هم دی. صحیح دی؟ نو دا څه دی؟ غیر رسمی. چې هر کله موږ ملګرو سره یا کور کې چا سره استفاده کوو نو بیا چونه استفاده کوو. که تاسو چیرې اداراتو ته لاړ شئ څوک نه پیژنئ بیا چونه استفاده مه کوئ. بیا به څه نه استفاده کوئ؟ دریم دی وو. وو چې کوم دی دا فارمل رسمی هم دی. بل دا که تاسو ته کله چو اکثرا چې یو کس موږ ته مخامخ یو زموږ ملګری مخکې نه پیژنو بیا استفاده ترې کوو ځکه هغه غیر رسمي دی. وو چې کوم دی کله موږ سره ډېر کسان راته مخامخ یو بل موږ دا فارمل څوک نه پیژنو، لکه اداراتو کې که تاسو څوک نه پیژنئ اول ځل سره ملاقات کوئ بیا به د وو نه استفاده کوئ. صحیح دی؟ څلورم موږ سره دی ایل. ایل چې کوم دی هغه
هغه د پاره استعمالیږي. څه د پاره؟ مذکر د پاره. هی چې انګلیسي کې هی. مثال احمد فرانسوي وای هغه کرکټ کوي. هغه د پاره موږ څه استعمالو؟ ایل. ایل چې کوم دی دا موږ سړو الکانو مذکر د پاره دا موږ استفاده کوو. موږ سره پنځم دی ال. ګوره هغه څلورم ایل تلفظ کیږي. پنځم ال. ال چې کوم دی نجلۍ یا ښځې د پاره مؤنث د پاره موږ استعمالو. مثال عایشه فرانسوي وای عایشه مکتب هغه مکتب ته ځي. ګوره عایشه فرانسوي وای هغه مکتب ته ځي. دلته هغه عایشه ته مخاطب کیږي. ضمیر دی د هغې د عایشې په ځای استعمالیږي. نو هغې دپاره به موږ فرانسوي کې ال نه استفاده کوو. صحیح دی؟ بل شپږم دی موږ سره نو. نو مطلب موږ. هغه انګلیسي کې وای وی موږ. صحیح دی؟ موږ. بیا دا نو چې کوم دی دا فارمل دی رسمي دی. بیا موږ سره وم چې کوم دی او چې کوم دی دا غیر رسمي دی. تاسو دې مطلب هم داره چې موږ. صحیح دی؟ دې نه هم تاسو استفاده کولی شئ خو دا غیر رسمي دی. نو چې کوم دی هغه بیا رسمي دی. اتم ایل. دلته ورسره اس راغلی دی. ایل هر کله چې مطلب زه وایم چې احمد او محمود مکتب ته ځي. صحیح دی؟ احمد او محمود. صحیح دی؟ بیا زه وایم چې هغوی کرکټ هم کوي. هغوی فرانسوي هم ویلی شي. ایل چې کوم دی ډیرو کسانو ولی مذکر د پاره استعمالیږي. سړو هلکانو د پاره استعمالیږي. ایل جمع چې کله ډیری. ال یو کس د پاره. ایل دواړه ایل تلفظ کېږي وبخئ خو ایل دا جمع د پاره چې کوم استعمالیږي د صرف په لیکلو کې اس راځي. اس. صحیح دی؟ نه هم ال. دلته هم ورسره اس اضافه شوی. دا چې ډیری جنکۍ یا ډیری ښځې مؤنث د پاره استعمالیږي. لکه انګلیسي کې موږ د دې لپاره استعمالو دی. صحیح دی؟ نو ایل دغه اس والا چې کوم دی هغه د مذکر د پاره او ال اس والا چې کوم دی دا د مؤنث جمع د پاره ډیر د پاره استفاده کیږي. نو دا موږ سره په فرانسوي کې سوژه دي. دا لپخونوم سوژه دي. صحیح دی؟ دا ضمیرونه دي. دا فاعل دي. کارکونکي دي. صحیح دی؟ امید لرم چې تاسو په درس پوه شوي. ویډیو لږ غټه شوه خو خیر ستاسو پوهې دپاره د باعزت تشریحات درکم چې تاسو پې پوره پوه شئ. صحیح دی؟ زه یو ځلې بیا تکراروم. je, tu, vous, il, elle, nous, on, il, elle. نو دا نحه چې کوم دي موږ سره دا ضمیرونه دي دا فاعلونه دي موږ سره فرانسوي ژبه کې. دا تاسو صحیح زده کوئ. راتلونکي درس کې به انشاءالله موږ په فعل باندې خبره کوو. دغسې به مفعول باندې خبره کوو. بیا به آهسته آهسته جملې جوړوو. چې جملې جوړې کړې ساختم د جملې زده کو. بیا به زمانو ته ځو. ټینسونو ته ځو. زمانو ته. که تاسو هر رقم سوال لرئ پوښتنه لرئ په درس کې درس نه علاوه تاسو همیشه خپلې پوښتنې دلته په یوټیوب چینل په کمنټ سیکشن کې پرېښودلی شئ. انشاءالله زه به ستاسو د پوښتنو حتمی تاسو ته جواب درکوم. نو ویډیو همدومره وه. مننه ملګرو. په مخه